شاهينة أزوية أزمة عدير شو عندش غورة لو أسيلة وقرزة دلي خد أدلة هانا رازي شي دا سواي قمان دان سايب خد أدلة مطولنا رازي شي لرد علينا خبر شتا لا بعد مرغو قمان دان سايب أسمرا بحكي كي چيزة دلته هم داكتر أتنا حساتا كيكي خاغليا آغوي باعت روح سرا غلي واي خاغلیا تاسو ډیر ځان ستړی کړ زه مجبور یم چې دا خبرې باندې کوم اوس نو هیله کوم تاسو د باندې لاړ شئ زر کوه سمه ده ډاکټره د دې لپاره چې هغوی ناوخته کړه جنرال ډیر اندېښمن شو کومه برعکس خبره شوې ده اصلي قرارګاه ته ځم تر څو چې معلومات پیدا کړو ته ناروغ یې زه ځم شاهینه نه داسې نشي کېدلی اصلي شاهینه داسی چی دنو صبر وکه زه زم در مال دی رخلم آقا اخره بیزو سمه ده؟ سمه ده اخواکشن خان ویشتر که از زیم نازا زه خبر ده گرانه رزیلی بل دلتا دی پخپل و لاسون مردار اون بیشرفی خبر اوسا آفرین نخان ویشتون کیا جنرال دی وش غوره راکتر در تا سو ویل دای در تا وویل که تا واده وکی ما شما دی نپیدا کیگی رزیلی دی غج در نادیر ساخت اخلا ساده و باسم رزیلی هاگه خیران مخد سوری سوری کام بی شرفی زما دا مخد دی پورا که نخانوشتون کیا آغا چه آخیصل هم داسی وی نخانوشتون کیا پام کوا چه مختم رانشی پام کوا چه رانشی دی غج در ناخلام دی جوان پا قیمت در ناخلام لی گارم که ورسته به بیا ووزو بدل در ناخلم اخلم دکتره دکتره قماندان سی پاسه گئی دکتارا زرکوی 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 پاسه گئی توی بسا مقامت کبی هوا دیر سوڑا شو جمال قماندانا هر چیز در باید کار خلاص کو مولی
چې تاسو مړ شوی خرو غوندې دوه ساعته تیر شول اوس راغلی ها تولانه مو خبر نه کومندان صاحب څه پوهېدو چې د سرګازګر د ایران سرحد نه تیریږي په کم برید کوي خبرې مکوه خبرې مکوه راکټ ورکه جامې شرفان مونږ آرامه نه پرېږدي سرکوئ بیړه وکړئ جالیرا زهاغه محمد راف زما پای کار سره په ایډه دی وکړه سامانه کومه نانسه فایل کوي څه خبره ده هغه په بیسه ده نه لاړ او هغه کیسه کومه نانسه هو داسې مخه ماشا د دې راغلانو نه ابا راځي موږ دلته خاکي ماشا د دې باندې خلاصونه په کار واچو دا کار وکړو درې خلاص پاتې شي ډېر وکړي منډه کوي منډه کوي منډه کوي منډه کوي نو منډه کوي زر کوي منډه کوي منډه کوي وړاندې راغله کومه نانسه بندا ماشا الله اکبر لگا درې کسانې لاړل اسا ورته به کنه پانو عمرې دا بیا موږ نه شو کړای چې موږ ورنه راکټ چی به شرا برازیل او راکټ دوه نه شو کړای اپو مخه حساب ها څه دی ماشا ها دا وګوره راکټ چی یو بل راکټ چی ماشا ادا ځل شي کېدلې ډاکټر نه شي کېدلې کې یو بل راکټ په موږ ورشنو بیا نه شو شوړې دلای دای خاموش ته ای بو د دې کار باندې زلا شر په لاره کډ ورته نکبه نکبه زړه واره کا زړه واره کا ای بو واره کا کنا کمانډان صاحب مار مې نشته راکټ شاته وګرځي دزه بند کړئ ایبو هغه څه شول ټول مردا شوی دی اندښنه مګه قومندان صاحب نه نه زه لا شاله کان واغه شانتری لری کوي وی لټوي پیدا یې کوي مخکې شه لمه سره راشه زرکاوی زرکاوی بیڑا وکی حلکانو زرکاوی او گورا چه جوان دیدی کانا گوری قماندانا بے شرفا مخوزے گا راب کے نا صبر وکا صبر وکا دوی را واخلائی لا واخ نه زله تا سره داسې نشم کولای نشم کولای دا د دې خشوي کله چې سردار ورو راغی سم د لاسه واده کوو ډاکټر درته څه وویل دا یې درته وویل کته واده وکي ماشومان دې نه پیدا کیږي شاهینا خیه خاغله شاهینا
خپل راپور مهر کړی و مهرباني وکړئ. قمندان صاحب دا څه دي؟ د دې بېشرفانو نیت څه دی؟ ماشا موږ نه یو په دې مانا کې په زړېدو زړېدو دلته ختمېږو. ماشا ماشا ګوره ناولیا ناولیا تا ماشا مې یا با امر مې مې اولا چې دا کار خلاص شي ادا ته زه ډول لوبه کوي ناولی رزیل څومره ښه ده ګټره دوی پوه شوې چې سنګوریان څومره ښه ده خلک دي ورته وګوره د سنګوریانو نوم تر دې ځایه رسېدلی دی په دې پوهېږي چې یوه امر مې په موږ اغېزه نشي کولی دوی په هېڅ هم نه پوهېږي فکر مې وکړه چې ګولۍ سره ستاسې ورژل ستاسې له شانه شوکت سره ښه نه ښکاري په غورځېدلو او درېدلو سره ستاسې وژل شانه او شوکت سره ښه ښکاري ګوره ډلګی مشره ته ولې د مړه کېدو په حالت کې له ما سره داسې چلان کوې زه خو هېڅ پوه نه شوم بې شرافت ته څه ډول ناوړه سړی ځاله دې ځای ورک شه ځه ورک شه نه تلل نشته ګورئ زه ستاسو د مړه کېدلو سیل کوم ګوره ناولیا ته څومره یو رازین بې شراف سړی ما په کلي کې یو خر درلوده ته له هغه نه هم رازیل وختې بې شرفه رازیله څوک یې نازه اړیکه نیولې ده بله دوام ورکړه د ډلې د بېرته راګرځېدو له مخه ونیول شوه ادا چې هلته څه خبره ده موږ معلومات نه لرو قومندان صاحب زه تاسې ته حسابي درکوم زه ښه یم اندېښنه مه کوئ سرتېرو ته ووایه چې ستونزه نشته جمال هغه څوک نه ده چې په دومره اسانیو سره دې عسکرو لاسته ورشي سمه ده په ډلې څه وشول قومندانه له ما سره د کار لرلو سزا ویني لومړی بریدمن لیونی ډلګی مشر ساده او کم عقل ډاکټر اوس مهال درې واړه زما مخکې باته داسې زړېدلې دي بعدې داسې او اخواته ټېله کوي په ومنیول همداسې ده ومنیول اوس مهال په یوې ونې کې زړېدلې دي مرګ ده په تمه دي نازه ګوره سپېره خره مرګ ستا په خوښه نه بلکې د خدای په خوښه انسان ته رسېږي رزیله دا د ډلګې مشر غږ دی قومندانه زه له تا نه وهیله لرم اکه تلیفون سره رابطه ورکړې غواړم چې غږ یې واورم نازا غواړي ستاسې غږ واوري وخت له وغږېږه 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 د تا مه خوشحالېږه چې موږ دلته به مړه شو رازیلې د خدای په مرستې سره له دې ځای نه ګورئ په کوم خدای چې تاسې باور لرئ هغه هم تاسې نشي ژغورلی دوی دلته د ډېرې سړې اواله مالا مرداریږي چش نازا نور نه پلټې پرېږده آرامه اوسه نازا کسان راټول که په دولت د عملیات کولو پلان ونیسه هغه بلاو ته سزا ورکول زما او زما د ډلې حقیقي قومندانه الله تعالی هیله کوم ځاغلی شه خپل حد دې وپېژنه کار دې وکړه زه غواړم په خپلو سترګو د هغوی مړه کېدل وګورم د مړه کېدلو په وخت کې هغوی باید ما وویني ما د ډېرې سړې هوا له امله مړ کېږي ها ګوره قومندانه د دوی د مړه کېدلو په تمه باندې په دې سړه هوا کې موږ مړه شو ستا
سامده سامده آرام اوسا زرکوله دې زایزو زرکوي خدای پامان منزو زرکوي زرکوي خو وخت ولاره تاسو ټوله ته خو وخت غواړم زرکوي مخکې شي زرکوي ابا مخه مخه ابا مخه مخه ماشا ازا جلیلا موی دکیگا نه موی دکیگم ماشا اکا بایدم شام ادال دل همه خانو گنده خپک کیگم اما مر کیگم احسنم ادا زای ادیدم اولو ازای خونده ادای اما شمان بیاد شول ماشا اکا داسه یا ساتوی داشم اصابا وشی ماشا دلیوانو غاک بی خیره نگ دیشو دل داده لیوانو خوراک گرزو قماندان سه مرازای مرازای وزره گی مرازای اووی د ترکیه د اسکر ژوند غواړي د سوریا او ترکیه ترمن د جګړې د پیلې دلو په پلان کې سنگوریان هم دنه نکړي د سوریا او ترکیه ترمن د جګړې د پیلا والو لپاره دوی موږ ته پکار دي مشرانو هم داسې وغوښتل زمونږ کسان څه وایي ایران هم همداسې غواړي یعنې څنګه د دې لپاره چې کردستان جوړ شي د ترکیې پارلمان باید په توغندیو ولګېږي سنگوریان هم په دې کار کې مهم نقش لوبولی شي از خیال وینم ژوندی دي هغوی ښکته کوي موږ جنرال ونشو وژلی کیدای شي چې هغه درې بلاوې بیا راوګرځي که زما په اړه جنرال صاحب تا ته ووایي کار به مې خلاص شي بیا به د ایران ناورین رامنځته شي همداسې ده خو په کوم منطق سره سازمان هغه سنګوریان پرېږدي چې بېرته راوګرځي اوس به وخته مردار شوي وي ته رښتیا وایه نازا خو سازمان له هغوی نه اظهارات اخلي تر څو چې د ترکیې په ضد ثبوتونه پیدا نه کړي نه یې وژني اوس ته د عسکرو اسیر نیولو فرصت ناشونی دی که داسې خبره وي نو هر څنګه چې وي هغوی تښتي که ترې وم تښتي دلته باید راونه رسېږي د هغوی مخه ته باید ونیسې نازا هغوی باید ته په سرحد کې خښ کې که داسې خبره وي نو هغوی تښتي ته کمپ ته وګرځه کیدای شي چې هغوی له سازمان څخه وتښتي او سرحد ته راشي هغوی سره د مخامخېدلو ځای تا ته په ډاګه کوم زه اوس باید د جنرال پوښتنې ته لاړ شم زرکوه شاینه سرزوری مکوه چه شول؟ اده سردار کسان دی هر چه چه غواره بوایا وگه نشی پا تا که دلائی زرده تمینه که گه اصلی مشاله که گه خدا زدزم غواره دوده رخلم اسامه ده نخان وشتون که شاین اور سر کشدنه اصلا چاچه جنرال وژغوره موږ نشي لیدلی که نه اندېښنه مه کوه دا ښیښې فلم لري هغه کم عقل یوازې ځان پکې ویني دوی تا ته پام کوي ډګرواله دوی د جنرال ځانګړي کسان دي اوس مهال ستا لپاره تر ټولو لوی ګواښ دوی دي
ښکارا ده هلکانو زمون غختنه د ترکیه او سوریه ترمن جګړه پیل کیدل او په سیمه کې زر تر زر کردستان جوړول دي فکر کاوه په دې اړه مونږ ټول یو نظر یو تاسو دا کار د ماشومانو لوبه ګڼئ ها ستاسو په وړاندې ترکیه ولاړه ده ترکیه دا اسانه خبره ده چې تاسو له دې ځای نه د ترکیه پارلمان په توغندې ولئ مونږ سره دا تخنیک مخنیک نشته اندېښنه مه کوه جماله ایران تاسو ته د اړتیا وړ تخنیکي او لوژستیکي اسانتیاوې برابروي د سنګوریانو ډله مو په خپل سرحد کې نیولې له دې نه د یوې ښې موقع په توګه ګټه اخلو فکر کوم مونږ ټول د آزاد کردستان په موضوع کې هم نظره یو یعنی نو پرابلم د کردستان جوړولو ته د یو توغندي د ورولو کار پاتې زه خو وایم باید بیړه وکړو دې خواته وګورئ تاسو ته وایم تاسو څوک یې الو موږ مو والی دلته راوستلو قمندان صاحب دا رازی لان چا سره د خبرو کول اجازه نه لري دوی د ایران په دولت کې د سازمان جاسوسان دي قمندان صاحب زه خو وایم چې له یوه مصیبت نه خلاص شو په بل مصیبت کې اخته شو انګورا ډلګه مشه ملګریا اته و شکایت ما کاوه یا هلته چې اوونه کې زړېدلې و هوا ډېره سړه وه دلته خو بیا هم ښه ده یعنی پنځه ستوري والا هوټل دی د ځان د تودوخې درجه مې په نورمالېدو پیل کړی ځان مې ګرمېږي لومړی بریدمن سردار ډلګی مشر جلیل د سازمان پخوانی کس اوسنی عسکر ډاکټر هو د سنګوریانو د ډلې قمانده کوونکي کسان آفرین رزیله درز ښه زده کړی لاس ښه ده ته څوک یې د سرحدي پولیسو مشر مروان موږ مو ولې دلته راوستو موخه دې څه ده تا له موږ نه څه غواړې ها دوی راولای دکشا لا برادا زرکبا زرکبا اوشکا زرکبا اوشکا اوشکا دخواته تیرشا تم دخواته تیرشا ته دخواته تیرشا دخواته شا اصلا خبر ادا خیر ابای کم اقلا خبر خورا که سرگه می پتی رخلی کشا اخوشه که سا خبر ادا دسته دی ته دخواته تیرشا تیرشا ته دخواشه زرکوا اسا خبره ده هنرمندان کیگو زه داسې هنرمند کېدل نه غواړم موږ له سرحد نه تېر شوي یو موږ ترکیه دوست ګڼاله ډېر شرم دی قمندانه په اصل کې موږ تاسې ملګري ګڼلی زموږ دښمنانو ته مو دروازه خلاصه کړې کامپ مو ورته جوړ کړی تاسې په نوم دولت کې کار سازمان ته کوئ دا څه ډول دوستي ده ها ځواب ورکړه ضلع جمال دلته ستاسې خاوره کې څه کوي ها آن سازمان ته مو روغتون جوړ کړی تاسو ونلی د چې موږ له پردوی کسانو سره څنګه جګړه وکړه ښکارا ده چې وملی ده په تاسو څوک برید کوي هغه سره جګړه کوي او څوک چې غواړي ترکیه په برخو وویشي هغوی سره مرسته دې ته څه ډول ګاونډیتوب وایئ هسې په خوله وایئ چې دوستي ده ګاونډیتوب دی دې خبرو پسې مه ګرځه په دې خبرو موږ له تاسو سره نه جوړېږو رای والی
خوشکا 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 انگورا ماشا ادل ده هر زای که جاسوسان ولار دی الله که چه دا کم مهم سرائی دای الله که چه دا دوم را کسان از مکساتن لپر روستی دی کمالا براوانا دا جلیلا یعنی دا سهکاری چه دی کار که کم خبرش را بخوانه ای کسی دا دا فارس خلق دوا مخی دی تا سه هم پده پوهه گای سنگه نپوهه گم قماندان سب سنگه نپوهه گم لکه چه دا پایره دارانی دی تیلر تا داره ولی پده تیلر کسی دی قماندان سب دلی کسان میرا وستر دا خو پیار دای وای تا اوس ایران که اوس گیرازی لا ها دا سهکاری دخمن ما دوا برابر شو اما شا اوس ما هازما فکر گرد وڑیگی ایانه دا څنګه کېدلای شي ادا داسې مثال لري پښو ته وایې موږک او موږک ته وایې چې وتښته یا بېخي همداسې ده ډاکټره ورته وګوره رازیل نه دی مړ شوی د سونګوریانو د ډلې قمندانان دي زه در سنگوریان دیر که پیجانم ماروانا هم داسه ندا مونگ هم تا که پیجانو ده خوگانو ذاتا داسه کاری چلی ایران سر دوست شوائه ها دا چه اولاز دنشتا اوز دیر خخ کاری نورم خوگانا تا ورتا شوائه ها دیر خخ کارو شو بشرفا دا هم کار کولای شی څنګه هو بشرفا هغه بل لاس در نه اخلم بیخي به خزنده شي پسې نه به ورته خیر کړی لا بشرفا نو موږ مله مړه کېدلو نه وژغورلو دلته مو راوستلو مو خامو څه دا وایې ها بیا څه رزالت پسې ګرځای مونږ د ترکیه په ضد یو عملیات ترسره کوه کله چې خبر شو سنګوریان دلته راغلي فکر مو وکه که تاسې هم زموږ عملیاتو کې برخه واخلئ ښه به وي پلان مو بدل که په عملیاتو کې مو تاسې هم شامل کړئ په دې ډول سره به زموږ عملیات بیخي ښه رنګ واخلي د ترکیې پر ضد عملیاتو کې مونږ هم کاروئ همداسې د لیونی ه ته بیخي احمق یې اما شا ادا بیخي ابلاټی وایې ها ازا کچه پا هغه ځان مرګي برید کې د دې مغزه زیانمن شوي دي ها افسوس تاسې هیڅ نه پوهېږئ د سونګوریانو ډاله سوریې ته ځي او په هېواد توغندي واروي د توغندي موخه په انقره کې د پارلمان نښه کول دي توغندی نښه ولي په پایله کې ترکیه او سوریه د جګړې اعلان کوي څنګه ده خو په دومره اسانۍ سره نشي کېدلی مړشه بې شرفانو رزالت هم ځان ته یو حد لري دا پلاټې دي آن ماشومان هم په دې خبره باور نه کوي موږ ولې داسې یو کار وکړو سرداره نور نو پوه شه داسې په تا ته وشول سړی هوا دی مغزه خراب کړي اوس یې په ساده ډول درته وایم سنگوریانو چې د ترکیې د دولت نه کومه مر اخیستی هغه پر ځای کوي یعنی له سوریې نه خپله ترکیه په توغندي ولي
ترکیه له سوریه سره جګړه اعلانوي په سوریه برید کوي د ترکیه اردو سوریه ته دننه کیږي د سیمه ټول کوردا له سوریه سره یو ځای کیږي پیکاکا پیژاکا پیډی د سوریه له دولت سره یو ځای په ترکیه برید کوي اروپایي متحده هیوادونه به د ترکیه د اردو پر ضد وادارېږي د ترکیه اردو به په یوه جبه کې بنده پاتې شي سخت حالت به پیراشي و به ځورېږي روحیه به یې کمزورې شي په پایله کې به د ترکیه اقتصاد هم خراب شي ترکیه به په څو برخو وویشل شي او یو آزاد کردستان به جوړ شي اوس پوه شوی کم عقلانو او د دې هر څه لامل به تاسې بیچاره سنګوریان شئ یعنې تاسې به د دې لوبې یوه برخه وګرځئ شرف رازیله له غرب نه راځئ ټول شرقي هیوادونه یو بل سره په جګړې اچوئ ګورئ خوګانو دا تاسې څه ډول رضالت نه کار اخلئ رازیلانو ونیسئ خوشکه جنرال اندیښمن دی قماندان صاحب د سونګوریانو حالت اندیښنه لري د پلان له مخې هغوی باید اوس وخته بیرته راګرځېدلی وای ګوره زمریه جنرال ته ووایه چې برعکس کارونه شوي دي چوله کې په قصدي ډول سونګوریان نه دي پورته کړي ولې ما ته وګورئ زما خبرې ته ښه غوږ شئ څنګه مې چې اټکل کړی و دلته راغلي دي ښه نو تاسې دلته څه کوئ قومندان صاحب جنرال د سونګوریانو ډلې ته اندېښمن دی موږ د معلوماتو اخیستلو لپاره دا پټ عملیات دي دا کار تاسې خرابوئ زه جنرال ته راپور ورکوم بل ځل پرته زما د امر دې کوټې ته دننه نه شئ که نه نو سخته سزا به درکړم اوس نو وځئ امر په ځای کې وي قومندان صاحب فکر کوم تاسې هغوی ته د عملیاتو په اړه معلومات نه دي ورکړي نه قماندان صاحب که له دې کوټې نه معلومات د باندې ووتل تاسې نظامي څارنوالۍ ته ور پېژنم اوس نو ما ته د ډلې د بېرته راګرځېدلو ځای راوښئ که ډله بېرته راوګرځي د درنسون له ګړنګ نه راتېرېږي زموږ دې حالت ته وګوره سخت حالت سره مخ یو داسې ښکارېده چې جګړن صاحب غوښتل موږ ته څه ووایي خو کله چې ډګروال صاحب راغی غلی شو راروان دی چې ډګروال صاحب موږ هلته ولیدلو نارامه شو کومه خبره ده خو پوه نه شوم خو دا چې زموږ کسان بېرته نه دي راګرځېدلي هرومرو په کوم مصیبت اخته شوي زر کوه راځه مخکې شه زر کوه مخکې شه جلیلا قماندان صاحب څه وکړو تاسې دلته څه کوئ زر کوئ دی پورته کوئ
می شرفا خوشی کا زرکا پورتاشا زرکا دې ته غندې سره ترکیه ولي اماشا اندا کا ساندازل ټوکې نه کوي اندا دې ته غندې وګدواله ته وګوره هیڅ ټوکې نه کوي د دې به شرفانه مخه باید ونیسو کانونو حالت به ډیر خراب شي ګوره ای زه دې ته غندې ته 14 نور کوم کومړم شم بیا هم دې ته 14 نور کوم درات لوله پاره می اوس وخت پیدا ک ل لوی گوخ ته خوش غورل شوی خدای تاسو مونږ ته بیرته وبخلی جوان ده اوسه فکراته د سازمان کسان زموږ مېز کې ځانونه ځای پر ځای کوي کله چې زه له دې ځای نه ووتلم لومړی کار به مې دا وي چې د خپلو ټولو کارکوونکو اسناد له سره څېړم دا به ډېر ښه کار وي قمندان صاحب ما هم غوښتل تاسې سره په دې اړه وغږېږم خاینان ډېر دي ډېر فکر مې اوس هم ډالې ته دی فکر راته جمالی نیولی دی او نولې تر اوسه نه دی راغلی دا چې دلته رانغلم لامل همدا دی برعکس کارونه شوي دي ډلې هغه کسان نیولی دي خو چورلکې چې کوم ځای کې هغوی پورته کول دې ته مجبوره شوې چې بیرته راوګرځي ولې ترهګارو ډله کله بنده کړې وه کله چې چورلک راښکته کېدله ډزې ډېرې شوې نو هغه هم بیرته وګرځېده له هغه نه وروسته له ډلې سره مو اړیکې پرې شوې ډله مو د ایران په سرحد کې یوازې پرېښودل فکرته د دې لپاره چې زموږ چورلکه د پردي هېواد په سرحد کې نسکوره نه شي او د ولسونو تر منځ ناورین رامنځته نه شي مجبور شوم چې همدا کار وکړم دا چې هلته چورلکه نسکوره شي یا عسکر ژوندي ونیول شي څه توپیر کوي فکرته موږ باید هغوی زر تر زره له هغه ځای نه راوباسو څه مې چې د وسې پوره وي هماغه کو ارام اوسئ ښاغلیه همدومره لیدل بسه نه کوي راځه باور مې نه راځي ډله د سرحد نه اخواته ده داسې څنګه وشو زه هېڅ نه پوهېږم سردار ورور دلګی مشر ډاکټر نور ملګري مو خیر کې خدایه هغوی چیرته دي په هغوی څه وشول کماندان صاحب څه کوو د دې توغندي مخه څنګه ونیسو د دې رازیلانو نه یو فرصت پیدا کوو د توغندي مخه نیسو که داسې ونه شو د خپل ځان د خپل ژوند په قیمت پرې برید کوو دې ته چاودنه ورکوو له دې رازیلانو سره یو ځای مړه کېږو جلیله زه ستونزه نه لرم بسنه کوئ چې دا توغندی زموږ په هېواد ور نه شي که داسې وشي نو زموږ ډېر هېوادوال به شهیدان شي اند قماندان صاحب پر ځای چې هغه ډګروال راغلی هغه ډګروال نه دی ادا هر څه د هغه له امله په موږ وشول کله دی ځای نه روغ رامټ وژغورل شو له هغه ډګروال سره حسابي کول زموږ لپاره دایم دی هغه ډګروال به په دې توغندي تړل کېږي بیا به دا توغندی وارېږي گینا Thank you.
داسه نکیگی یو اچاراشتا جلیلا یو اچاراشتا خو پایلا که ده مده که ده لگو اخشتا سمو چی تقدیر کیوی حقا کیگی اتاسه ووایی جلیلا چه فرصت ده پایدا که و تختا البته چکم کلای کم زای پایدا که وی قرارگاه تا پولیسو تا ملی امنیات تا هر زای تا چوی خیاب راول سر خبر ور که بادشه سامادا قماندان سه بله زیم چنگا دیاری کونی والا پلان سنگا روانده آن دیکھنا ما کوا هر چه سم رواندی ایس کما سنزا ناشتا دا چه سنگوریان سنگا تاریخ بدلبی پنک دی وقتی با طولو تا معلومه شی ده پارلمان ده گونده نزان خبروم بیا تاسی تا خبر در کوم ده ها غلم خیبه تاسی تو غندای وار کئی سامادا مکستا ده خبر پتا ما کیگو سامادا مروانا او سوک شاهینه نو پوهیگم اصلی فکر می بیخی گرد وارد ده خوخپل کسان حالتا نشو پریخو دلائی زلال خوراز دای نبرا روان دی زمونگ لکسان نخبر شتا را گرزی دلی دی شاهینه او رو را کم خبر نشتا دا زلده هاگوی بیرتا را گرزی دلو دیر وقت ونیو تاسو بلده ولی ای کم خبر ادا خو منگتا اینوای ای نا نا کم خبر نشتا گلگادری آجل زواب را که زمون کس هندی؟ چش سوکی ده دلی باره چوائل در تل رام زر پارک تراشا در تمی وی سوکی ده سخباراتلو کوتی نه جگڑا نندار پارک تراشا سمارا یا ده دلی باره زینی خبری دیشی تو باید بوشی ده دلی باره سو خبری دی؟ کما بلا خبر ده؟ مک باید لار شو والا چه زمان پا کسانو سشیوی دی خدا ساتول گه ده زلال کماندان صاحب داسی چیرتا دی جگلانا آقا کماندان صاحب میرمانا می ناروخا دا زمچه پل زول خونزین را واخلام استاس پا اجازه ساما دا که ولیشی چه لڑشه زوان دیوزی کماندان صاحب پده مانا چه زوی دل خوانزی نر اخلی تبا او گوری بله نازا چرته لور سالای نپا واتلو کیم اصا خبر دم زمک پا دلکی دم در پنو میاجا گلنده دسونگوریانو پارا شاهی نو اصلی تا کم توایی ارتیا دا چه ده هغه جگلان او در دلی پاتی کسانو کار ختم شی اصا خبره دا ودار ایدال ودار ایدال ده دکتی در لپاره دا یا فرصت که دلشی قماندان صاحب زواشوان والی ودار ایدو منصور را اخلو منصور را غلی دروس خونه دای را غلی اردی که مور سرنی ولی ده لاره که دای دیره نا وقت شوا دیره نا وقت شوا وقت للا سوار که و ده توغندی واره اون که ها غدای پرتال منصور نموک توغندی نشو واره ولی پتا ما کی گو دست چه دنو سنگوریان لموتر نه کتا که هاگوی سم کسان ندی هوا سرا دا مونگ تا رو کسان پکار دی باید لگ گرم شی اخکتای که خدا شای جلیلا کماندان صاحب کم فرصت تا چه پتا موها غر آغای مخکشه الا به شرفانو مخکشه اصابه ده اخوشه میکنی اخوشه که برینگ ده
پام کوئی چی کم بیزی حرکتو نکی کنه تبا کی گئی اولی وکو یا اللہ دازای سم رکھا گرم دائی که یو پیلا چای همور سر اوسی نو کم بلا غوخت نشتا اشتا اشتا ازم آیا غوخت نشتا از ایوار دیرا جی دی غوخت نلارا دازای دی غوجل خونده دائی دا خو گاندی باندی و بسا چلک تازا هوا وخلی غلش بی اقلا لاستی بام کماندان صاحب و میلی دا جلیلا ز حرکت پیلا هم کماندان صاحب هر چند بچو بیرتا گرزی دل نشتا دولت باید لده توغندی نخبر شی تر سولا چو کم کلای نگده بو کم زای نگده بو یو تلیفون وکا بسنکا بی جلیلا باده ورده اڑی کونی ساو خبر وار کسا بادا امران پرزه اکی کماندان صاحب ستا پتا مای دنه نشا نوی نه بیشار فالاسو نوی تردل شوی دی داسی سنگا وکم زرکو رازا رازا چه دواره یو زیلر شد شما دا خبر موگ داوا سر تیری ها دیدی لسو نخوشی که زلار شا سخبره دا حس خبره نشتا سر میله گوگر زیده زیده نه نلار شا سر تیری ها تیام شا تلار شا چکو می زیرکت و نکی گوراز کرا لگ زرکاو سکاوی وگوری چی تو خبر دا دلتا سخبر دا سخبر دا دلتا سخبر دا دلتا سخبر دا بام چه هوا چه و آقا در دل کس چیر دادای حال دادای آقا و نیزای دل دراشا ها اصلی رازی اصلا خبر دا؟ تا پر معلومات دیز مره سنگوریانو جمال نیوالای و دویر ترا گرزی دلو زای ترا غلی وال کمو شرلا کشده اغو راوستل تطلی لیوا را پوری ورگ چه آغوی ولی دل خود اگر وال دده مخوانی ولی چه چرلا که آغوی را واخلی چرلا که هم پرادل دل نبیر ترا گرزی دلا دست زنکه که دشی اسامه دا خود دستی والی وکلل نپو هیگم خپل را پور کلی کلی چه شرایط مناسب نول ترا گرو پر چرلا که دزی کردی دا دروغ دی داسې کومه خبره موږ ته چانده کړې هغه واقعي قرارګاه کې چې کوم کسانو له هغوی ټول په دې پوهېږي سمده قمندان صاحب خو تاسې ولې لوړ پوړو ته زمریا اوس په دې سیمه کې تر ټولو لوړ پوړی چارواکی ډګروال دی ما ته او نورو کسانو ته یې ګواښو که چېرته تاسې د سفارتو له کوټې نه معلومات د باندې ویستل ټول څارنوالۍ ته ورپېژنم موږ ټول کورنۍ او ماشومان لرو یوازې جنرال موږ نه ساتنه کولی شي تر څو چې هغه ښه شوی نه وي موږ څه نشو کولی خو تاسې په حقیقت پوه شئ چاته زوکه زه څوک نه وینم قمانده صاحب خیلی اصلی امبولانس را وغاړه زر کوه مرکزی پارک ته زر یو امبولانس را ولیږئ د ډګروال دی هغه پوه شوه چې زه تاسو سره وینم د دې لپاره چې هغه افسانه شي داسې کوي ډګروال د ډلې بېرته را ګرځېدلو د لارې پوښتنه وکړه د درنسون ګړنګ کې دي
کده چې د ډلې ځینې کسان ژغورل شوي وي، هغوی هم زما غوندې هلته لاړ شه زمریا. قمندان صاحب سمه ده، راورسېږئ چغې مه وهه، مونږ عسکر یو. زر کوه قمندان صاحب. پارک ته ولې راغلو قمندان صاحب؟ موږ ته خبر راغی چې په جګړه څوک برید کوي. راورسېږئ، هلته سړی وژني. منډه کوئ، منډه کوئ. ودرېږئ، مرسته وکړئ، جګړه نو وویشتل شو. دوی دواړه هغه وویشته، په خپلو سترګو مې ولیدل، دوی قاتلان دي. تسلیم شئ، په خپل ځای کې پروت وکئ. دا دنده یې اصلي. بې ګناهي مو ثابتېږي، زموږ اصلي پاکې دي. اصلي اصلي تختو. یو، دوه، درې. زر کوه، زر کوه، ودرېږئ. یو کس د جګړې سره پاتې شي، زر کوه. یاله نو امره پر ځای ودرېږئ، مه تښتئ. د نه خان وشتونکي او د هغې د کوژدنې کار ختم شو. اوس اړتیا ده چې دا جنایت خپور شي. اسانه ده، نه خان وشتونکی شاهین او د هغه کوژدنې اصلي جګړن وواژه، هغه یې په پارک کې ګیر که، یعنی قصدي جنایت. زر کوئ، دې خواته لاړ شئ. څه وکړه شاهینه، په تښتېدلو سره ملامت شولو. هغه ډګروال مونږ ګناهګار اعلان کړي یو، اصلي جګړنې ووژه. نه غواړي چې څوک د ډلې په اړه پوه شي. خدایه، دا په مونږ څه کېږي؟ سمه ده، اوس څه وکړو؟ د درینسو ګړنګ ته ځو، ډله د هغې لارې نه راګرځي، کېدای شي چې راګرځېدلې وي. ښکاره ده که څوک روغ پاتې وي. الحمدلله رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدینا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. بیرته راځو، تاسې له دې ځای نه وړو. ستاسې مبارک مړي د پردۍ خاوره کې نه پرېږدو. جلیلا، پوهیږم چې همدې ځایونو کې جلیلا. ټول ځایونه وګورئ، هغه رازیل په همدې ځایونو کې چیرته دی؟ ټول ځایونه وګورئ. دوی په ګونډه وکړئ، خوشې کړئ، خوشې کړئ. اپا کرارو سنا وره ہے، خوشې کړئ. خدای دې له تا ناراضه شي قمندان صاحب، زما زړه دې یخ کړ. آفرین. تاسې کسان هم نشئ په ګونډو کولای، لاسونه یې هم تړلي دي. بې شرفانو رزیلانو، لاسونه یې تړلي دي، که غیرت لرئ لاسونه یې خوشې کړئ. دلګی مشره، ته موږاکې ها؟ یا که خپل ملګري دې خرڅ کړل، خاین یې. د روسانو تخنیک هر کله په درد خوري سرداره، د مرګ او ژوند یوه ډېره په زړه پورې تخنیک. ګوره دلګی مشره، په تومانچه کې یوازې یو مرمۍ ده، یعنی کله چې ماشې ته شپږ ځله فشار ورکړل شي یو کې وژل کېږي. جالیلا، مه راوځه زمریا، پام کوه شره ونه وځې. ښه سایل وکړه ډلګی مشره، په شپږو کې یو کېدای شي په لومړي ځل کې برابر شي. مغزه شیندلو ته یې ښه وګوره. بې شرفه، بخښنه غواړم سرداره،
کماندان صاحب. بے شرف رزیلا. نیک مرغه ای، نیک مرغه ای. پام کمر او نوزه لده زای نلار شا. نه کماندان صاحب دلگه مش رها پا پینزو که یاو موزا خواهی پا دیکه و برابر شی دست مکو رزیل خوشه که ورتا و گوره مغوله گست ما ریا که قسمت منی شهید باشم ده زمان دولت خبر ور که جلیلا تا پا خپل دار لار شا جلیلا تا تالی ها مرشوی اتالا ابه شرفانو اتازی با هیس کلا سری نشای هم داسی ندر رسیلا دلگه مشرا در تا میویل دو باند را اوزا زرکا و کم اقلا قماندان دی وشل کیگی خدای پامان گرانا بی شرفا دست مکاوا رزیلا واش غرل شو سردارا وانا واجل شوی نان خدا ایلا تا سرده دا کار وقت چو کم اقلا وگورا قماندان صاحب امپاسیبال امپاسیبال نشکه دلائی بیا واش غرل شوی گرانا رزیل بی شرفا جلیلا مراوز از ما ریا زالار شا تولا نڑای باید باشی چی دوی پا ترکیه تو غندی واره بی منتوائل از ما ریا کمرم شو دده کار مخانیسو کزه سپر زای وای وقتا دده زای تلم زما ریا از هم دلم دلگه مشا از هم دسی دلم دومرا فرصاد باستای کم حقلا نورا لوبا ختم شوا اداسه مکو رزیلا اداسه مکو سفرو که دا اوروز تایده کم اقلا دا اوروز تایده کماندان دی وشل کیگی بشرفا اداسه مکو رزیلا دالو با دیر اوگ داشوا دا زما پروشا دا زما لو با دا تا تای چه سڑایا تا تای چه رزیلانو خدایتم رستا وکا جلیلا و تختا زما ریا و تختا زمانگ پاڑا فکر مکابا دای اوا مرده جلیلا حال دادای دستی وکای زمانه او دستی لو بخرم دیگی آفرین گرانا آفرین دیوی پتا گرانا تا چکا به کم اقلا دوی مونگتا پکار دی بی اقلا بی شرفانو زه دست خپل قماندان او ډاکټر نه پرېږدم رزیلانو که هغوی مې خوشې نه کړل او دوغندی مې وانه کړو زما نوم به جلیل نه وي ودرېږه ته عسکر یې هغه هم د ترک عسکر هو زه هم ترک عسکر یم پوهېږې چې ته چېرته یې د سرحد نه را تېر شوی پوهېږم هڅه کوم چې خپل هېواد وساتم سمه ده دو کیلومتر وړاندې د طرحه ګورو د پیرې ځای دی ما هلته بوزه سمه ده درکوه سمه ده بیا یم دی ته څوک یې
کلی والا تا ورده والا نلاره سکار کوی انجینریم زرکو انجینر حرکتو که زرکو دا خو خاین فکرات دی دا تایی زیم دا سرای سوک دی پلار دی دی پلار می دی دا رازیل سوک دی لفکرات سر ساڑی کلری بی شرفا دقات دول زاینا ولاته وای لهر چانه پختنه وکي د ډاله هغه غلي باید پیدا شي دلګي بشرا امرن پرځای کیږي قومندان صاحب خواره شي دول زاینا ولاته وای اوکی زیم نازا حق زیتا و رسیدم شاهینا و داغه کشدانه دی پیدا کلا ادلتا سوگ نشتا تر دردمانی چه هاوی بدلتا را غلیوی جاگلان هاگوی تا دردالی دا بیرتا را گرزی دلو زایی بخوده هر اومرو حال تا رازی بتاماشا سبروکا لک سبروکا واس محال پا گران که دردالی زینی کسان وینم تا پیان همور سرشتا دی که دایشی چه دا هاگی دالی پاتی کسان وی شاهین او کشدانه بای هم آل تراشی پام کوی یاو کسم باید روخ پاته نشی تول گران که خواه که نازا سامده را کروالا اندخنا مکوا تایار شای سر تیرو با حقوی برید کوو ازر کوا نخندشتون که ازان خکارا که ازر کوا تا جرمنیه چه اغوی دلتا رازی شاهینه؟ و گوره دلتا یه سوک نشتا جگران وویل چه اغوی لام دیزاینه تیریگی هر امرو رازی اصلی تا گران که خطشا زده خواته و سیگم دازای پورتا ده کم خبرونشی سامده قماندان صاحب څوک ما پیدا نکړل خو له پیښې نه مخکې دوی شاهین او اصله لیدلی و قماندان صاحب هغه شاهین او کوژدانه چیرته وتښتېدله موږ نه پوهېږو څه یې کړې ګناه یې څه ده هغو قاتلانو جګړن وواژه نشي کېدلی والله چې نشي کېدلی هغوی ډاډمنه د باور وړ کسان دي ولې جګړن ووژلې قماندان صاحب کومه تیروتنه شوې قماندان صاحب وکالت مه کوئ تاسې هغه خپل آله او مال ټول کئ له دې ځایه زر تر زره لاړ شئ خو ولې قماندان دا ځای د ډلې کسانو ته ورکړی دی نور نو ډله نشته یو ځل زما او د دې خاوند راشي بیا هغوی هم نه راځي بې ځایه مه په تمه کېږئ خیر که خدایه دا څه خبره ده جلیلا قماندان صاحب خیزم آره یا نپویگم سنگ داسه وشل قماندان صاحب هاگه سرای جاسوس و تاب ده سنگ ده قماندان صاحب از مالا سونه خوش کرال اگوله میتر ویستا و سکبای مقصد گزارا کوام یو موجر تا پورده شوام هاگه که او رزیل و هاگه را تا پیشکاری وکڑا نورم بیاد ندی اما خوشحالا شو چه تا لانیز مگدولتا خبار ور کمی مالگریه تا لاره ده هاگه چا موتر که که ناسته چه هاگه از مک به هیواتو غندی واروی تا اخواتا او گوره تا بی شرفانو قماندان صاحب تو غنده ای تیر کرده ده دیر ازیل پا موتر که می ده فکرات زوانه انزورو لیده قماندان صاحب دگروال فکرات
هو هم آغا و آن داده حقا سکی هارو مارو کماری که ورسر لاری خوب و باشو بے شرفا جلیلا جلیلا چارتا سے بے شرفا سے خبر ادا جلیلا تلا فکر سارا ساڑی کلر بے شرفا چھ کول پڑے ہو اگر اس لے دے تو غنی سارا سلی وات جلری خوشے کر خوشے بے کر پراشا مخیشو مخیشو یہ نظر تو ماتاو گورا ڈلگای مشور لگا راما اوسا پوشوی آراما نوسی کم یاولاسیا دیتو غندی تا چاو دنوار کوم دان آره در باندی پو بلما خانا وم رزیلا ماتاو گورا رزیلا ملا باشو خوی جازانا در کوش را تو غندای بارشی دوی خپل حالات تنگوری خبری کوی دوی واجنم چه کار ختم شی نا ماشم مجوڑی گا ماروانا دایا و لویا لوبا دا تن پوهیگی ما تا دا دوی انزورا ویڈو گانه پکار دی تولا نره دی لوبی تا پتا مادا خدا خو که دیو وجنی بیا هم زمگدام که نغورتیگی یا و دا حل لارا پیدا کهو یا دا وصلی پزور یا خپل اقل پکارا چه و کمو بلا لارا غورا کهو رازا چزو دلار نخطه برابره ده نه هاگه نخندوشتون که نرازی اخده هاگو یو یو ولا باوزه و دیسه زر که وی خبر ده اداني خنوشتون که ده ادل تراغلی اصابر مکه بای ادازی بکی ادامو سنگوانه لیده ادالو کم زیاده پیدا شو نیخان ویسون که ماتا پر دیتا سی پر ڈالی برید وکای ووزی میدان ترا ووزی نازا تلگ نورم صبر وکا بسم الله پاتے شول پینز کسا مرداری گی شاہینا دا ادارا زل سو شو چیر تایی؟ مایدان تر رو بزا نازا قماندان ایم در این سوکی ایم دسی می نگ ده طولی دلی ده زردل تراشی پاتی شول سلور کسان مارا چا سرا مرمی پاتی دی منگ سرا مرمی ندی پاتی ما سرا دو مرمی پاتی دی رمضان سامیه و کاراوا
کنیا گیری پاتی شو پاپ کور داس لخوردا داشایی نواصله دی مخکشه زرکاوی زرکاوی اصلی خوری بیخی خواق کرا ورسی دی قماندان سب چیرت دی دلگای مشر او داکتر چیرت دی اگوی شاعتا پاتی شور ده دیل پارا چی مگوش غوری ده تره گرو مخیونی ولا راباشی دو خدای پم رسی سر راباشی مخیل تره گرو باید لار شو زرکا وای ادرین سوکی مرستا خوارم رازو نازا قماندانی زرکاوی کنسون گوریان تختی دلگای مشرا دار از این مکتر دیر گوری دا سیخ کاری چی کم رازالات پسی گرزی ها و با گورو چی دار از این سر رازالات کوی دار از این ما سڑای گن لیو دا فکرات سر بدا حالک ساڑی که ولی ری اکی بایشی چی زوی موی بی ها غطلک وردخ کاری داکتارا تیر واتانا مکابا دا حالکی را نایده مشرا اده دیر از این فکرات خونده کسانو تا ایرانی میرانی ستا بیر لری ها آسام آدم مرشم آقا سکیگه خبلا خبرم بیرتا اخلم تا خوشحالا جلیلا پام کابا دا حالا کمانسون زلری اندیک نمکو قماندان سیب پوهیگم یاد فکرات مکتنا کبی او یاد رزیل غوالی مکتس اوائی را روان دای ما تو گراز کرا آقا ساره از ما پلار ده سمده کم رزالت ده چه وکل حق نهکارشی تا ده حق رزیل زویه غالش از کرا کو خیار وسی که داشی چه سر جور شو تا پکی سوائه گورز ماریا تا موگ سرم راسته وکا چه دا تو غنده لمن زویسو تا چه هر سقواری موگی کبو او نور نو آسانه دا ما خپل پلار تا بوزه نور نو سسونزه نشتا تا دا ووایه چه دا تو غنده سنگ لمن زویسو گورز کرا پلار میز مال پاره له هر څه نه ډیر مهم دی دا کار خو اسانه دی بس نه کوي چې تاسو ما خپل پلار ته بوزئ ما ته وګوره مونږ په تاسو څنګه باور وکړو بل چاره لرئ لرئ ها دوا مرکا زما یو ځینی غوښتنه پلار ته می رسیدل دی د دې کار لپاره زه هر څه کوم زه ته از ما مالک که شک می در باندې راغی سندلاسه دی واژنم ته ډیر احمق قیاس کړه پرته له دې کار نه تاسو کوم بل فرصت نه لرئ تاسی چی پا ما باور نکوی نوز زم دا چی پا تاسی چکیگی و بگوری آه لک سابرو که اتا سمرا یا بی سابرا سڑای لطا سارا جوڑیگو تا لک سابرو که کن یا خانو تا والی ازا پا موٹر که بیهوش اکڑم او دیر از الانو تا دیو سپارلم تر چوش چی چوک زانداد منخ کارا نکی هیت سم نشی کولای فکر کوی ما دمرا باور خوش تر لاسا کلای بسی شدانو سمدا لاسونه ما خوشی که اول منک سرم راسا بکا که دا تو غندای بار شو تا وستا پلار جواندای نپریدم زه په لومړی ځل داسې اسکر وینم د مړه کیدلو په وخت کې ګواښ کوي جالبه انسانان دي خو له تاسې سره جوړیږم سمه ده دا کار مې دې خوښ شو زرکا به زموږ لاسونه خوشی کړه اوس نه په تماشه یې کله چې وخت یې راغی دوی راواخلئ پاسېږه الله زرکوې پاسېږه زرکو بیا چه خبره ده گوره پر احتیاج چه تلا مونگ سره دیر کال لاری مونگ بارا ما نپریک دیز مونگ دلاستا سکیگی یا تا بیال مونگ نچه گوڑی گی داره ما شورا که گی قماندانا ستاسی انزورو نمو نشر کرل غگو نمو هم خپاره شوال ویدو گانه با مو هم ده نره پا تولو تلویزونو نو که خپاره شی
کله چې دا ویډیوګانې خپارې شوې توغندی به هموار شي. خبر را ورسېده چې د ترکانو یوه ډله زموږ هېواد ته دننه شوې ده. دا هم ویل شوي چې د ترکی دولت دا ډله سوریه کې د خپلو ګټو لپاره لیږلې ده. د دې ډلې دنده دا ده چې له سوریې نه په ترکیې برید وکړي، جګړه رامنځته کړي او دې ته زمینه هواره کړي چې ترکیه سوریه ونیسي. زموږ امنیتي ځواکونه هر ځای کې هغوی لټوي. دې ته وګوره، کار را چې امنیتي ځواکونه تاسې نشي پیدا کولای او موږ توغندی واروان قراولو جګړه پیلو. شرف رازیلا وروسته به اعلانوی چې توغندی موږ ورکړی. ما خپه کېږه سرداره، زه نه خبرونه داسې وایي. غواړی چې ترکیه تاسې ولې او پړی زموږ په غاړه واچې بېشرفانو؟ موخه مو دا ده چې د ترکیې نوم په نړۍ کې بد کړي رازیلا. یوازې نوم بدول بسنه کوي، دا چې ترکیه خپل ځان ولي او بیا په سوریې برید کوي د نړۍ هېوادونه د ترکیې دولت ګرام ګڼي او د سوریې څانګې درېږي. ا داس دی مشا، که زه خپلې هغه پخوانۍ ورځې را یادې کړم، آن ما هم دومره رسالت نه دی کړی. دوی نه دی، دوی د شیطان ملګری دی، د شیطان ملګری. ترکیه د سوریې په وسیله خرابو، په پای کې موږ ځان ته آزاد کردستان جوړوو. اوس درته کردستان جوړوم. کمانداری گوسباو که بیشرف. خوشکای زرکاوی دوی بوزای وقت مو کمیگی، جنگ کول پریک دیخ پل جون نخوند واخلای. لماخی میل رشا، کام اخلا لماخی میل رشا. لما سر راشای دی کارتا او گورا، دی دی خاینانو پورانی مو گیسم نشو کولای. تا والی دازی خبری کوی دنگی مشا، پا پانلا بسی دول و حل خرو، داده بیایی و حلو. داکتارا، غلایشا، که دایشی ده فکرات زویل مانگ سرم راسا بکی. کانانو ډیر خراب حالت کیو. جلیلا تا همورا راموسا دارا زیلان والے موږ نه وژنی. کارا دا چې تر وسایل موږ سره کار نه خلاص شوای، ایا نه کلا چې موږ سره کار خلاص شو هرو مرو هم هغه شی به موږ وژنی. تاسو هیڅ اندېښنه نه کوی. ډاکټر رښتیا وایي، زموږ ویډیوګانې رسنوی ته ورکوي. هیواد مو خلکو ته ګرام پیژني بېشرفم. مجبور یو چې له دوه ولارو نه یوه غوره کړو، یا دلته توغندي ته چاودنې ورکولو سره خپل ځانونه له منځه وړو، یا مخکې له دې نه چې توغندی ورشي خپل دولت ته خبر ورکوو تر څو مخه یې ونیسي. هر څه چې کوو زری باید حقوق قمندان صاحب. ګوره ملګرو، دوی نه دی، دوی بیخي خوګانه غوندې دي. داسې رضالت ما په خپل عمر کې نه دی لیدلی. لږ صبر کوو چې څه کیږي، یا به دلته مړه شو او یا به د دوی دا لوبه خرابه شي. ته رښتیا وایې قمندان صاحب، چې مړه شو ډېره به ښه وي، که نور هېڅ هم نه وي په عزت خو به مړه شو. ګوره ډلګۍ مشره، ته مړ کېدلو ته ډېر ورخطا یې، او ولې سمدلاسه مړه شو؟ دا کار بله چاره نه لري. زه نه غواړم چې مړ شم، زه مړ کېدلو ته تیار نه یم. ډاکټره سه مړه کېدلو ته تیار اوسه. که د فکرات زوی له موږ سره مرسته ونه کړه، په هغه توغندي برید کوو، له هغه توغندي سره یو ځای ختمېږو. بله لاره نشته. امرا پر ځای کېږي قمندان صاحب. څومره کار مو پاتې دی؟ یو ساعت وروسته توغندي وارولو ته تیارېږي. ډېر ښه. جمال قمندانه، کسان دې راټول کړل، غونډه دې ونیوله. دا کال له هغې غونډه نه ډېر مهمه دی. کوم فرصت ته چې سل کاله په تمه وو. سمه ده پیاره، موږ باید د آزاد کردستان جوړولو ته ډېر پام ولرو. یو هر ستا په نوم کوم ډېر به مشهور شي پیاره. تانک یو جمال قمندانه، تانک یو. نمونه معلوم دی مروانه، څوک ختمه وو؟
جمال قماندان چې کوم لیس را کړی هغه دا دی ډېر یې د تقوا دار مسلمانان بچیان دي دوی هم په دې عملیاتو کې ډېر ښه ډېر ښه زما دا کار خوښ شو ملګریا دا زموږ لوبه ده پیارا ته ډېر هوښیارې ماروانه راځه چې ځو که زمو قدمونه تعقیبوي څه کوم زه خو وایم چې ځو رمضانه ته پاتې شه ګیدړان کنترول کړه سمه ده سبا د شاهي ده زر کوئ لاړ شئ د ټپیانو حالت خراب دی تر څه وخته به یې وزغملی شي ډېر لرې نه شو تللی شاهینه له هېچا سره مهمات نشته که موږ پیدا کړي ټول وژل کېږو تر څو چې وسه مو وتښتو خدای لوی دی مونږ ته یوه لاره ښیې زر کوه راځه پرې کوونکی شی نشته ډاکټره نه ابا دې وختونو کې ته ولې په ما غوسه کېږې ډال ګیمه شوه اته به وایې چې ابا هر ځز مالا مالا رامنځته شوې اوس نو ماته ووایه عسکرو دا چې زما پلار ستاسې قمندان دی نو تاسې هغه ته ولې رزیل بې شرف وایئ ها خاین سړی زه له څیرې نه پېژنم دا هر څه ستا د پلار له امله په موږ کېږي اندېښنه مه کوه هغه خاین د خپله سزا ورکوم ته ډاډمن یې چې دا خاین سړی ستا پلار دی ها هو پلار مې دی ګوره ما له ډېر مخکې نه اټکان کړی و چې هغه به ستا پلار وي خو ولې شکی وم ځکه چې داسې یوه خبره ده اوس مهال ستا پلار د ترکیې په اردو کې ډګروال دی او ته ولې له ایراني جاسوسانو سره اړیکې لرې داسې څنګه کېدلی شي زما مور هم یوه جاسوسه وه کلونه مخکې چې دې سړي په قونسلګرۍ کې دنده درلوده مور مې ورسره واده وکړ بیا زه پیدا شوم په کومه ورځ چې دا انځور اخیستل شوی له هغې ورځې نه وروسته پلار مې نه دی لیدلی سیاحت ته لاړه بیا بېرته رانغی مور می راته ویل چې هغه مړ شوی مور دی درته دروغ ویلي دا سړی فکرت دی د ترکیې په اردو کې ډګروال دی یعنی ستا مور زموږ ډګروال نه جاسوس جوړ کړی هغه بې شرف چې ستا پلار کېږي اوس مهال زموږ د قمندې صلاحیت لري هر څنګه شوي د وروستي ځل لپاره یو ځل ګورم د همدې له امله زه له تاسې سره مرسته کوم خو تاسې به ما خپل پلار ته بیایئ سمه ده زه په یو ایراني کس هیڅ باور نه کوم تاسې مجبور یې چې په ما باور وکړئ کومه بله لاره نه لرئ رښتیا وایې داسې چې دا نو سمه ده زر کوه زموږ لاسونه خوشې کړه توغندی به هم نه واروې ژمنه ده ژمنه ده خو داسې یوه خبره ده چې موږ سره د سړیو ژمنه وکړه د سړیو ژمنه د سړیو ژمنه کوم وایه ته له موږ نه څه غواړې ما خپل پلار ته بوځی بسنه کوي دا چې ما ژغورلی یی هېڅ کلم چاته ونه وایئ آفرین زمریه ګوره اوس مې خوښ شوې یو ځل دا ګیدړان له مخې لرې کړو هغه توغندې سره زه بل ډول لوبه کوم ډلګی مشا ته له توغندې سره ولې لوبه کوې زه یې کوم په سر یې پورته کوي چې هوا ته والزم وخت مه ضایع کوه زر کوی وسلې پیدا کوو دا ځای له بېشرفانو نه پاکوو شاهینه هغوی موږ پسې را روان دي که د تپې سر ته پورته شو هغوی مو ویني باید له دې ځای نه لاړ شو زر کوه زر کوه باید لاړ شو دلته نشو درېدلی هغوی موږ ویني څه وکړو شاهینه هانا مجاهد محمد مدفون مینه صحابه دا زیاره دی هلکانو زر کوئ دننه شئ زر کوئ
شاهینه دلته مونږ پیدا کوي مونږ خپل ځانونه په ګیر کې ورکوو خدای لوی دی اصلې په تمه کیږو اخوی تشتی زرکوی مندکی مندکی زرکوی مندکی مندکی زرکوی ستاسی و مرترم دیجای پوریو کم اقلانو اوز مردار ایگئی مردار شی بیشرفانو گیدرانو جلیلا پیار نشا اخوی چیرتا لارد حال دا دیه تختی داکترا دیر لری دی مانگ باید توغندی غم مخرو زرکو رازا طول مرشول رازیل پیارو تکتی ده خو هاگا به هم خپلا سزا او گوری جوانده یسی منصورا تا خپلا جمنا ترسر کرا مانگ هم خپلا جمنا ترسر کبو زرکو بای اوسنا دو توغندی غم مخرو گورم مشرام الگریا ابی همو سنده دیر خیل کرا ابی اتالان شو زرکو را چرا زرکو بیاشوان دی پاتی شو بله وشو دام کول به دال اوکی ازار کوی چیزو بیا بریالی شو بیا بریالی شو بیا تالان شو بیا میزان که بیره پیدا شو بیا دی مرگ نوش کلا شو بیا شوان دی پادی شو چاک زرکاو تمہارا یوز سات رئی وقت ندائی زرکاو جلیلا کماندان صاحب از اوز دیر خوش آلائیم دیر خو دوی بیخی احمقان دی چنگ پدام که ولوی دل کاغلی اصا اپا دی توغان دی سر پارلمان والا او رو سبیت او رو بامونو تا همچاو دنور کوم اصا وشوال پیارا داکتارا زرکو رازا چه خپل کار خلاص کو گورا ڈالگای مشر ملگریا ازا پا ماشم توب که دیر خواروام اپا اختر که پلار راتا نه موٹا راکا خیسته نه راتا وارا تو من چا خیسته اوز راتا خدای دوم رلوی تو غین دای راکا داکترا زرکو با خپل کار باید خلاص کو اون نخوازه گی حالا که آقا وصلاح که دا که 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 ده نکم چکوی چکوی گورا بیشرفا موگل تا سر اصا خبری وکڑی ها؟ او سوشول دیر سوشول کم اقلا پا دام که اولوی دلی او سنو تسلیم شای کمری هر چو سب کرد پیارا دادا سی چو کبی؟ موخا دی چو دا؟ موخا می اخپل هیوات خدمت کولی سردارا هیچ کم باد نیت نلرم هیچ داستا حواد ندائی زاو رکشاله دیزای نسا زری وارا والد تیار کئی ویڈو هم پتی و ساتای پسترگو مستر پیارا پاسے گئی پاسے گئی پاسے گئی پاسے گئی رازیلانو دو دی کار حساب آوار کئی ما تو گورا سر مخیا خوگا تا هم لما این زورم حسان دیکھنا ما کوا یو ناسی رازیلا اگورا پیارا ازلا تانی او پکتا نکوم اتالا کچی پا کچین والی که از انگل که رکشفای او بیا زناورا خیسته تی روزالای سنگ دمرا رازیل انسانی تا یا گورا ودلی دل سردارا هرچا چوم رک مختر واندی دا ویډیو به د دې ثبوت وي چې تاسې دا توغندی وار کړی کله چې جګړه پیل شوه او دا ویډیو په ټولو ټلویزیونو کې خپرې شوې ملامت به تاسې شئ همدارنګه د ترکیې دولت به ملامت شي خو دا چې تاسې وژل کېږئ
دا ویډیو به هیڅ کله هم ونه ګورئ. وا وا راځي لا آیا نه اندېښنا مه کوه، ستاسې د دې ناوړې لوبه مخه نیول کېږي. او وبه ګورو لومړی بریدمن سرداره د دوی لاسونه وتړی. دیشی چی هم دلتا پڑ شوی وی راغلل راغلل شاہینا شاہیدہ اپالی دلتا ختمی گی دروازہ خلاسا کا ہاغوی دلتا پڑ شوی دی مونگی شو شاہینا دلتا باید نوی راغلی مڈارے گا اسلی پدے قبر کی او پاک شاہید پروت دی دو خدای دی رسول صحابہ دی دیدے شاہید روح تا دعا کاؤ ورستا خدای پاک ته دا شهید وسیله کوو مرسته ترې غواړو بله چاره نه لرو اصلي شاهینا تا واورېدل بسم الله الرحمن الرحیم خدای تلوی ذاتی مونگ خطا کاریو آجزیو خدای دی خلکو دی راتلون که خیر لپارا دوی لدی خاین پلان نوش غورا دی آگوی لباد پلان سخی وساتی آمین آمین. السلام علیکم. وعلیکم سلام زویا، خدای دې ستاسو زیارت قبول کی. تاسو د قبر ساتون کی است؟ مونږ پسې طرح ګرځېدل، هغوی نه دلته پټ شو، خو دا ځای کله بند کړی مونږ ګیر پاتې یو. مه ډارېږه زویا، حضرت عمر کله چې په 1430 کال کې دلته اردو راولېږله، محمد چې د هغه اردو قمندان د اسلام خدمتګار او صحابه و، هم دلته هم دې ځای کې شهید شو. قبر هم ده دی ناول یو بد کسان دی قبر ته نشي نږدې کېدلی. د خدای په مرستې سره هغه خاینان دلته نشي دننه کېدلی. دننه قبر دی، زه له داسې شیانو نه ډارېږم. هو دا ډېر ګوښوونکی ځای دی، مخکې هم دلته ډېر کسان لمنځه تللي. دروازه خلاصه کړه. دننه قبر دی نازه قمندانې، هغه دلته د حاجت رفع کولو لپاره دننه شو، بېرته لیونی راووته. دا ځای ګوښوونکی دی. هسې بې ځایه پلټې مه وایه، هغه حسن هم لیونی و، ادې پورې څه اړه لري؟ رزیله دننه کیږي. خدایا ته قادر ذات یې، مونږ سره مرسته وکړه. مونږ دې ظالمانو ته ښکاره نه کړې، قبر ته مې کافر مه پرېږده چې رانږدې شي. یا خدایا شاهینه، وا دې اورېدل ویلې قبر ته مې دلته چې کوم شهید پروت دی هغه خپل همدانه وي. آمین. خدای دې له تانه راضي شي د قبر څښتنه. مونږ به مو راته ښودلی و، مونږ به تا ته دعاوې کړې وای. دعا کولو لپاره نوم اخیستل اړین نه دی سویه. عبدالله ووایې بس نه کوي، هسې نه هم د خدای د بندګۍ نه بل هېڅ هم مهم نشته. شاهینه هغه د محمد په نوم صحابه و چې دې قبر کې پروت دی. بې شرفانو، ستاسې کار زه وکم. اته اوس فرشتې ما سره مرسته وکړه، ما وساته. دلته به څوک وي؟
سوک چې ظلم کوي هغوی ته فرصت او امن مه ورکوه. دلته څه خبره ده؟ زړونو کې ډار واچوه یا خدایا. زه سوځېږم، بس وزيكم هذه خبر كيف خبر اشتا الله دي زي نزو افضل تديري غني دي انو شو دننا كده لاي مخشي شاهينا لاڑل له خدای نه ډیر شکر کوو. خدای پاک د دې مبارک شهید له برکته موږ سره مرسته وکړه. مه ډارېږه اصلي، ټپیان باید روغتون ته ورسوو شاهینه. د دې لپاره چې د ډګروال اصلي سیری افشانه شي، هڅه کوي چې د سومبوریانو ډله ختمه کړي. په موږ یې د قتل تور ولګاوه، عسکر موږ پسې ګرځي. ډله له ګواښ سره مخ ده، روغتون ته نشو تللی اصلي. څه وکړو شاهینه؟ خبر آقای پیارا، لگ روست ویدیوگان پی تلویزیون که خبریگی دوی پورتا کهی و گورا سردارا هر چه خاتم شوال ما وگتلا کلا چستاسی ویدیوگان خبریشی تو غنده هم خبلا نخوالی زمونگلو با مخیتازی تاتی هم واجل که گی څنګه سردارا، شیبه په شیبه مرګ ته نږدې کېږئ، څه ډول احساس لرئ؟ ووایئ چې وایو ورو. موږ ترک عسکر یو، موږ له مرګه نه ډارېږو. موږ نه مړه کېږو، موږ شهیدانېږو. دا خو دې خو ګانو زاد دی، دې په خبرو چېرته پوهېږي؟ هم دومره وخت ضایع کول بس دي. زر کوئ هلکانو، توغندی خپل ځای ته ویسئ، ورولو ته چمتو کوئ. قماندانا، اهلا کوم زواب را که زهیم زینب. قماندانا، دو خدای لپار زواب را که بس نکوی چه غک دیوارم. مخابری تا زواب نوار کوی هم دست ده؟ نه، کما پی خبری شوی، دیره داریگم. دست موای زینب خدای لویده مخابه کیگه. شاهینه؟ اصلی؟ عسکر هر ځای که تاسو پسی گرزی. پوهیگو پوهیگو، موار خطا کی گئی. دو شاله خواه قرار گاته راغلو. تاسی جگران و جلی شاهینه و رو رده قتل پتور مونیسی. دا طول درو دی زینب خوری. هغه دگروال حسا کوی چه طول دلال ختم کی. دا تاس دوار سوایی. و روستای بیاوایو. زینی که دهانی تا پیان چیوی دی. دا دگروال لدارنم و غیر روختون تا وی نورل. استاس پخوانی کور که می پت کردی. مرستی ترتیا لری، زر حال تا لار شای. مون هم یو داکتر پیدا کو، رازو سما دا؟ سما دا. خبر را ورسی دا چی دا ترکانو یما دالا زمونگ حیوات تا دننا شوی دا. دا هم ویل شوی چی دا ترکی دولت دا دالا سوریا کی دخپلو گتو لپارا لگلی دا. دا دی دلی دن دا دادا چی دا سوریا نا پا ترکی بریت بکی. خوغی خو، سوری تا نتیس لیلی. دا دروغ دی. سخت لو بروانه دا. زمونگ امنیتی زواکونا هر په دې کار کې هرومرو ډګروال لاس لري. قماندان صاحب، ډېرې بدې پېښې شوي. څه خبره ده فکره ته؟ د سونګوریانو ډله سوریې ته تللې قماندان صاحب. د سوریې خبره اوس له کومه شوه؟ سونګوریان ډېر خرابه روزل شوي، د چا خبره نه مني. خبره تا، امر تا، ایت غوگ ننیسی قماندان صاحب. دا دیرالی دنده دادا چیل سوریه نا پا ترکی بریت بکی. جگره را مستکری او دیتا زمینه هوارک لی چی ترکیه سوریه منیسی. زمونگ امیتی زواکونه هرده که حقوی لطوی. دا دولت لقوا همداسی امر شوی. دا داله مگیران تا ولی گلا. خو ویدیو گانه ایل سوریه نخبریگی. دا خدای لپاره دا چه دول کار دی. سونگوریان سوریه تا ندیتی لیلی. دا درو خبر ده.
د دې کار تر شا کوم خیانت شته فکر راته. د سوریه امنیتي ځواکونه هر ځای کې داس کار لټوي، د ویشتلو امر یې هم شوی دی. د توغندي واړولو ته تیار شئ. ته سرداره زرکوه ګرانه، زرکوه راځه راځه، ما شرمېږه، پلیس پلیس هیله کوم، دا توغندی به یو ځای ورکو. بې شرفه، نور نو داسې سرزوري کولو ته اړتیا نه ده پاتې جلیله. زه له تا سره مرسته کوم، ستاسې پارلمان له منځه وړم. صبر وکړه، چوکې یې ماته کړه. بې شرفه رازیله، دا دې څه وکړل؟ هغه ژمنه دې څه شوه چې موږ سره دې کړې وه؟ په هغه فشار مه راوړه. ګوره، موږ یو متل لرو چې وایي آن په پلار دې هم باور مه کوه، څه چې تاسې وینئ خبره هغسې نه ده. دا دې تا ته درس وي کم عقله. پرېږده، داسې مه کوه بې شرفه، داسې څه ډول انسانان یې، خدای دې تاسې ته خپله سزا درکړي. ګوره منصوره، ته هم د خپل پلار غوندې یو رزیل سړی یې. په دې معنا چې ترکیه خاتمه شوه او کردستان جوړ شو. زر کوای خوند اخیستل دې پیل شي. دوی بوځی وی آشنا یا دم رما، یا بسودان، یا بویخ لد دریاب دم، یا بپا اچپو خوزم، عجب دا عجب لارا، عجب کاروان روان دے، ما رستی پڑاو لبیا. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله.